ټیک ده بس طریقه کار جوړو. بسم الله الرحمن الرحیم. زرالم فایل ما د ځان سره اوپن فولډر کړلو. په اوپن فولډر کې جی زراغلم د ځان سره ویب کورس ته. په ویب کورس کې زرالم جی بیچ 15 بوایز ته د ما ځان سره سلیکټ کو. هغه نه بعد چې کوم د زراغلم فور ایگزامپل زراغلم د ځان سره CSS ته. په CSS کې او ریکارډینګ ما ان کړی دی. په دې کې ما یو فولډر کریټ کو. هغه ته ما و چې دا زما سره کلاس 8 ته. په کلاس 8 کې د زراغلم ما یو فایل کریټ کو. هغه له نوم ورکو index.html. هغه ما د ځان سره سیف کو او دا غي نه بعد چې کوم د HTML بای ډیفالت سینټیکس ته ولیکلو او دې ته ما و چې CSS کلاس 8. بیا دا غي نه بعد دویم سټپ زما څه شری چې زما custom.css فایل واخلم هغه زه ځان سره سیف کما. دا غي نه بعد چې تھرد سټپ زما سره کم دی نو هغه زما سره لینک ته. صحیح ده. لینک چې دی نو په لینک کې زراغلم او هغه ما و چې دا زما سره custom.css بده کې لینک شو. صحیح ده. ها اوس د دې لپاره زه دا کول غواړم ټیم ممبرز جوړول غواړم. د ټیم ممبرز لپاره به زه څه وکړم جی زبراشم دلته کې په دې ځکه به زراشم جی د ځان سره کم زیاته زبراشم ویب کورس ته. په ویب کورس کې به زراشم بیچ 15 بوایز ته. په هغه کې به زراشم مثال په تور زراغلم CSS ته. په CSS کې کلاس 7 کې کما چرته تصویر نیم چرته کدلې وی یا په کلاس 6 کې هغه پکچر چې دی هغه به زه د دې نه فور ایگزامپل اوچت کم او زه به دې ځکه راشم په کلاس 8 کې به هغه ځان سره زه پیسټ کم. صحیح ده. چې کله هغه زه پیسټ کم دا غینه بعد به زه داسې کار وکم چې زه به یو ډیو واخلم او په هغه ډیو کې به اول زه دا ایمیج والم. د ایمیج نوم زما سره څه شری 1.jpg دی او د لو مثال په تور به دې ځکه زه راشم او سټایل ورته کېدم چې د ویډ چې کم دی هغه زما سره 300 پکسلز دی. صحیح ده. که زه رائټ کلیک کوم او زه اوپن ان براوزر کوم ما سره بسو شي د تصویر به دې ځکه راشي. د دې د لاندې مثال په تور زه راغلم او ما H3 واغستلو هغه ته مې نوم ولیکلو عرفان خان او بیا راغلم او یو H5 مو واغستلو او په هغه کې ما ولیکلو چې ویب ډیولپر فور ایگزامپل DEVELOPER ډیولپر. صحیح ده. زه راغلم چې کله ما دا د دې ځنه بعد د ځان سره سکو ما دلته کې نه رن کو نو ما سره دا راغی چې عرفان خان او ویب ډیولپر داسې راغی. صحیح ده. اوس که زه دې ځنه راغلم او ما دا ډیوز کاپی کړل یو ډیو درې څلور ټیم ممبرز دي دویم ډیو دریم ډیو او څلورم ډیو او زه چرته کې رن کم نو دا ټول به ما سره داسې لاندې راشي. زه هم چې دا د زما سره پیرالل ډسپلی شي. پیرالل مین په یو لاین کې ډسپلی شي. نو دا غي لپاره فرست سټپ تاسو څه شه دي چې تاسو به دا ون ډیو چې کم دی دا ټول ډیوز چې دا په یو مین ډیو کې بند کړئ. دا به د دې ځنه راواخلئ او د اینډ پورې چې زما سره کم ډیوز دي دا په یو مین ډیو کې بند کړئ. د ډیو له تاسو هر څه نوم ورکولای شئ. زه راغلم او ما دې له مثال په تور کلاس ورکو او په کلاس کې ورته ما نوم وی مین ډیو. صحیح ده. او مین ډیو ما د دې ځنه کاپی کړلو او زه دې ځته رالم او ما ورته وی چې زما کوم مین ډیو دی نو دلته به تاسو یو لفظ ولیکئ ډسپلی فلیکس. صحیح ده. چې تاسو څنګه ډسپلی فلیکس ولیکئ نو څه به وشي چې دا ټول به زما سره راشي او دا به زما سره پیرالل ډسپلی شي. په خبره باندې ورسېدی که ونه رسېږي دا موږ سره د ایمیج او ویډ هایټس نه په کار دا چې تاسو اول لا غیر لپاره یو ویډ سپیسیفای کړئ چې ټول ایمیجز به دومره ویډ وي نو په کار دا چې ټول ایمیجز تاسو سره په یو صورتحال کې راشي نو خبر وي زموږ سره. صحیح ده. ښه بیا دې ډیف ته تاسو د دوه په منځ کې سپیسز نشته. تاسو خیال شته دله تاسو راتلی شي دلته د دې لپاره یو پراپرټي دا هغه به زه خیر لاست کې درته وایم په دې کې زما سره اوس ډیفرنٹ پراپرټیز دي. زه به ټول اول راشم دا سلایډ بلکشن ته کولاو کوم زه به راشم جي دلته کې د ځان سره فول ته په فول کې به زه راشم CSS ته په CSS کې به زما سره سلایډ نمبر 10 چې کوم دی دا کولاو شي. صحیح ده. نه خو زموږ شوی دی اوس فلیکس باکسز خبره مونږ کوو. صحیح ده. نو دوی سوچ چې فلیکس باکسز سړي کته زموږ سره ورټیکلی سره ډسپلی کول غواړي دا غیر لپاره مونږ لفظ فلیکس باکسز چې دینو هغه یوز کوو. اوس د دې لپاره چې دنه بدی کې زما سره اوس پراپرټیز راځي. نمبر فرست پراپرټی دا راځي که تاسو وایي چې یاره دا زما سره مثال په تور یو چې دینو دا زما سره عرفان 1 دی. صحیح ده. دا بل چې دینو دا عرفان 2 دی. دا بل زما سره عرفان 3 دی او دا بل زما سره عرفان 4 دی. صحیح ده. که تاسو وایي چیرې
دا ګوره عرفان 1 2 3 او دا هر سره زما سره بدیزه کې راغلی. اوس که تاسو وایئ چې دا رو دی الټه شي، اول د 4 راشي، بیا د 3 راشي، بیا د 2 راشي، بیا د 1 راشي، نو دلته کې زما سره یو پراپرټي یوز کیږي دیٹ از کالډ فلیکس ډایرکشن. صحیح ده؟ نو تاسو به څه کوئ؟ رو ریورسډ. زما سره څلور قسم پراپرټیز دي. یو زما سره د رو دا وګورئ لاندې نه زما سره چینج شول 4 3 2 1 شو. زما سره 4 ټایپ اف ډایرکشنز دي. صحیح ده؟ یو ډایرکشن چې کوم زما سره یوز کیږي، یو ډایرکشن چې زما سره کوم یوز کیږي هغه ته زما سره ویل کیږي رو. یو زما سره یوز کیږي رو، یو زما سره یوز کیږي رو ریورسډ. صحیح ده؟ یو زما سره یوز کیږي کالم او یو زما سره یوز کیږي کالم ریورسډ. په خبره باندې پوهیږئ که نه پوهیږئ؟ کالم ریورس. د دې مطلب دا وي چې دا کم فارمیټ کې اولو چې 1 2 3 4 دا زما سره کم یو رو، چې کله دا داسې شو 3 او 4 3 2 1 دا ما سره څه شو؟ رو ریورس شو. که تاسو وایئ چې دا داسې ډسپلی شي چې 1 2 3 4 دې لپاره موږ اخلو څه شی؟ کالم. او که تاسو وایئ چې دا داسې ډسپلی شي 4 3 2 1 دیٹ از کالډ کالم ریورسډ. په خبره باندې پوهیږئ که نه پوهیږئ؟ نو زما سره ملټیپل ډایرکشن ملټیپل طریقه کار دي. دې لپاره زه راغلم د ټولو اول ما څنګه رو ریورس وکړو دغه شان که تاسو په کالم کې ډسپلی کول غواړئ تاسو لفظ ولیکئ کالم، نو کالم کې به دا ټول ډسپلی شي. ګورئ لاندې باندې به داسې راشي 1 2 3 4. که تاسو ورته چېرته کې راشي او تاسو ورته ولیکئ کالم ریورس، نو په دې کیس کې به زما سره څه وشي چې دا ټول به زما سره ریورس فارمیټ کې راشي 4 3 2 1 and so on په دې طریقه. او بای ډیفالت چې کوم دا وي دا زما سره په رو فارمیټ کې راځي. نو که زه د دې ځای نه دا ریورس میورس ختم کړم نو بای ډیفالت دی زما سره په رو کې وي او دا به زما سره په رو کې ډسپلی کېږي 1 2 3 4. کلیر دی؟ ډایرکشن درته کلیر دی؟ ښه جي. د ډایرکشن نه بعد مونږ دلته کې یو بله پراپرټي استعمالو دیٹ از کالډ فلیکس ریپ. ریپ څه ته ویلی کېږي؟ ریپ خورېدل. مطلب زما سره به یو سیز اول پوره کیږي، بیا به دویم سیز راځي، یا به پوره کیږي، بیا به دریم سیز راځي، یا به پوره کیږي. مطلب یو ټیکسټ دی. داسې اگزامپل به واخلو د رو ریپ لپاره. مثال په طور ګورئ اگزامپل ته ګورئ ښه. مثال په طور دلته پکچر دی، دلته نیم لیکلی شوی دی، دلته د هغه ډېر شی ډسکرپشن لیکلی شوی دی. خبره باندې ورسېدی. بیا دلته بل پکچر دی، دلته نیم دی، د هغه ډسکرپشن لیکلی شوی دی. د دې مطلب څه شری چې دا ریپ نه دی، دا نو ریپ دی. نو ریپ مطلب دا خوريږي نه، یو لاین تر اورسي بیا بلته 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 بلته. کچرته کې تاسو په دې باندې پراپرټي اپلای کوي ریپ، نو څه به وشي؟ تصویر به راشي، بیا به ټیکسټ راشي، بیا چې دا نور ټیکسټ کوم دی دا به راشي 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 راشي، اول به دا ختم شي، بیا به د هغې نه بعد بل ایمیج شروع شي، بیا به د هغه ټول ټیکسټ ختم شي چې څومره سپیس کې راځي. بیا څنګه چې مونږ که ستاسو یاد شي په ټیبل کې مونږ یو پراپرټي ویل و ریپ او نو ریپ، هغه شان پراپرټي دلته استعمالیږي. که مثال په طور د دې اولنی دا پیراګراف زلک شانته سیوا کم زه راغلم او چې زما سره کم دا اولنی دی دته ما ویب ډیولپر لیکل دی، د لورم پورا ټیکسټ مې ورسره لیکلی دی. صحیح ده؟ که زه بای ډیفالټ دی رن کم دا به څه کوي؟ دی دا ټیکسټ به دې ځای کې راکوي، خو خوری یې نه زما سره، داسې فل نه خورېږي. که زه چېرته کې راشم او دته زه ووایم چې زما سره فلیکس کومه پراپرټي وه؟ فلیکس ګرو، فلیکس ریپ. صحیح ده؟ او دا ماکرو ریپ. نو په دې کیس کې به دی زما سره څه کېږي؟ دا وګورئ زما سره دام راغی خو دا یو ټیکسټ پکې فل اول ختم شوی، خیال هم دی. نو اول به هغه ته چې څومره سپیس ملاویږي اول ځان مکمل ختموي، د کارنر سره به ځان ټچ کوي، هغه به ختمیږي، هغې نه بعد به نیکسټ راځي. او که تاسو چېرته ریپ کړی وي نو هغه به خپل ځای کې صرف ځان غټ کړي، بل به خپل ځای کې ځان غټ کړي، بل به خپل ځای کې. نو زما سره په هغې سپیسز کې انکریز ډیکریز چې دی نو په دې طریقه کار راځي. نو یو پراپرټي مونږ وویله د فلیکس ډایرکشن، یو پراپرټي مونږ وویله د فلیکس ریپ. ریپ مین خورېدل، نو ریپ مین په خپل ځای کې ایکسټینډ کېدل. خبر باندې پوهیږئ که نه پوهیږئ؟ مسله خو دې ځای پورې نشته دی. سات فل کلیر دی نه که ټولو ته کلیر دی؟ ښه جي. د دې نه بعد چې کوم دی د دې نه بعد چې کوم دی نو زه راځم زما سره یو بل څیز یوز کېږي دیٹ از کالډ جسټیفای کنټینټ. څه شی؟
justify content. زه واپس رالم د دې نه دا دومره ټکسټ زه لږه خوا کومه. ګوره دوه قسم ګورئ زما سره زما دا ایمیجز داسې پراته دي او زما سره ټوټل ویب سایټ دا دی. صحیح ده؟ څوک ما ته وایي چې دا سنټر ته راوله یا یې اینډ ته بوځه یا یې دې سر ته راوله. دیٹ از کالډ فلیکس justify content. مطلب که هوریزنټلی هغه تاسو ته وایي چې راوله هوریزنټلی مطلب که داسې تاسو سنټر رایټ لیفت ته بوتلل غواړئ دیٹ از کالډ justify content. او که تاسو ته وایي چې دا چېرته زما سره ورټیکلی راوله دیٹ از کالډ الاین آیټم. صحیح ده؟ کوم یو الاین آیټم. که ورټیکلی راوستل غواړي الاین آیټم به وي که هوریزنټلی بوتلل غواړي ما سره به justify content وي. نو که سنټر ته یې راولئ تاسو به لیکئ justify content سنټر. او که دا داسې سنټر ته راوستل غواړي تاسو به وایئ الاین آیټم سنټر. او که اینډ ته بوتلل غواړئ څه به یوز کوئ؟ رایټ که نه؟ justify content رایټ که نه؟ غلط دی، رایټ نه دی، فلیکس اینډ دی. صحیح ده؟ تاسو به ورته لیکئ justify content فلیکس end. او که سٹارټ ته راولئ تاسو به لیکئ فلیکس سٹارټ یا الاین آیټم فلیکس end یا فلیکس سٹارټ. په خبره ورسېده؟ شکر وباسئ ما نن تاسو جرمانه نه کړئ چې ما ته څوک غلط جواب راکړي به جرمانه لګي. په خبره باندې ورسېدې؟ سات صاحب سمجھ آ گئی آپ کو؟ صحیح ده؟ تا هغه زړه نه ده ورکړی ځکه ما باندې نوې ونه لګوله. صحیح ده؟ ښه اوس زه راغلم ما دا سیف کو واپس چې راغلم ما دا د دې ځای نه رن کو. اوس ګورئ دا دې کې دا سایټ ته سپیس فری دی. زه وایم چې دا زه سنټر ته کول غواړم نو زه به څه وکړم؟ زه به راشم او دې ته به وایم justify content flex end for example. نو اول خو به دا end ته بوځم که end ته بوتلل غواړئ دا end ته راغی. او که تاسو وایئ چې دا ټول په سنټر کې ډسپلی شي دې لپاره به زه flex center او دا د دې ځای نه خبره ورسېدې. ښه اوس مثال په تور د دې ډیو هایټ زه سیټ کوم ځکه چې هایټ یې نشته نو دی به الاین آیټم ماته نه دغه کوي. زه ورته وایم چې 800 پکسلز د دې هایټ دی. نو که زه داسې راوستل غواړم زه به لیکم الاین آیټم سنټر. نو په دې کیس کې به دی زما سره څه شي ګورئ دا زما سره سنټر ته راغی. خبره ورسېدی که نه؟ نو که ورټیکلی راوستل غواړئ تاسو به یوز کوئ الاین آیټم. که هوریزنټلی تاسو یوز کول غواړئ تاسو به کوم یوز کوئ؟ justify content سنټر. په خبر باندې پوهېږئ که نه پوهېږئ؟ مسله خو دې ځای پورې نشته. ښه نو مونږ ډایرکشن ویلو، مونږ ریپ ویلو، د ریپ نه بعد چې دی نو مونږ یو بله پراپرټي وویله دیٹ از کالډ justify content. د هغې نه بعد څلورمه پراپرټي مونږ وویله د الاین آیټم. کلیر دی؟ ښه جي د دې نه بعد چې کوم دی زما سره یو بل ښه دې کې یو بل خبره دی. که تاسو وایئ چې یاره زما چې کوم کنټنټ دی justify content او دلته تاسو ورته ولیکئ سپیس اراوند یا سپیس بټوین. که تاسو سپیس اراوند یوز کوئ دی به څه وکړي د هر یو ډیو نه به 4 چاپیره سپیسز کریټ کړي. دا وګورئ دلته هم سپیس کریټ کو، دلته هم سپیس کریټ کو، دلته هم سپیس کریټ کو. او که تاسو وایئ چې 4 چاپیره نه صرف بټوین د سپیسز کریټ کړي د دوو ډیو په مینس کې نو د هغې لپاره تاسو ویلی شئ چې justify content سپیس بټوین. نو دی به څه وکړي ګورئ د بره مره نه به دی سپیسز نه جوړوي صرف به د دوی په مینس کې سپیسز کریټ کړي او چې څومره ډیو دی په هغې کې به یې خواره کړي. په خبره باندې ورسې اکثر د ټیم ممبرز پکچر زموږ سره داسې خواره پراته وي نو د دې لپاره مونږ سپیس بټوین پراپرټي چې دی هغه یوز کولی شو. په خبره باندې ورسېدی که ونه رسېدی؟ کنفیوز کو نه فل کلیر د دې ځای پورې؟ ښه جي د دې نه بعد چې کوم دی زما سره الاین آیټم پراپرټي خو ما ډسکس کړه الاین آیټم زموږ سره څنګه دغه خوري. اوس دلته زما سره یو 3 نور پراپرټي دي. یو ته ویل کېږي order، یو ته ویل کېږي flex grow، یو ته ویل کېږي الاین آیټم. بدې کې ورته زه دوه پراپرټي سیلف الاین بدې کې ورته دوه پراپرټیز ویم، یو ورته زه order ویم، یو ورته زه الاین سیلف ویم. او flex grow چې کوم نه نو دا دلته مونږ ته به دې ځای کې نه کلیر کېږي چې کله مونږ تیم ډسکس کوو په تیم کې ورته زه ښیم چې flex grow اصل کې ویل کېږي څه ته ځکه هلته د دې یوسیج زموږ سره دی. دلته کې پریکټیکل مونږ یوسیج نشو کولی. خو flex grow دپاره به صرف دومره وخت کېدی تاسو ځان ته مثال په تور دا دوه ډیوز دلته دي که نه؟ صحیح ده؟ دا ډیو هم دلته دی. ما سره دا سپیس خالی دی نو د سپیس خو دومره دی که نه؟ نو که تاسو چېرته دلته فلیکس ګرو 2 کوئ بای ډیفالټ د دې فلیکس ګرو 1 وي چې 2 کوئ نو دی څه وکړي دا ټول سپیس دی ځان سره واخلي. اوس دی دلته کې موومنټ کولی شي یوازې.
خبر ورسېدی کنه که تاسو وایئ چې یاره ما دته هم فلیکس ګرو ټرو کړه نو بیا څه چلو شي دا سپیس ډیوایډ بای 2 شي نیم دته ورکړی شي او نیم دته ورکړی شي چې کم خالی سپیس ما سره پروت دی په خبر باندې دې ځای باندې لږ شانته را کنسپټ لږ کلیر کړئ دا به درته لږ تیوریټیکل به دی ښیم چې دا پریکټیکلي په تیم کې بیا یوز کېږي دلته کې اوس موږ د دې اگزامپل نشو یوز کولی ګورئ دا داسې وي لکه دا زما سره مکمل بره هیډ دی دې کې درې څیزونه پراته دي یو دوه درې دا باقي سپیس خو فری دی که نه که زه جسټیفای کنټنټ وم خو دا ټول زما سره سنټر ته موف کېږي اوس تاسو وایئ چې یاره د ده سپیس د دې ځای نه د دې ځای پورې دی دا باقي سپیس هم دله ورکړه نو ته دته فلیکس ګرو پراپرټي چې دی نو هغه څه کې 2 کې دی څو کې دا غونډه سپیس هم واخلي دی وایي زما ټوله ایریا اوس دا شوه صحیح ده که تاسو وایئ چې یاره ما دته هم فلیکس ګرو 2 کړه فار ایگزامپل نو دا سپیس چې کوم دی دا ډیوایډ بای 2 شي نیم دته ورکړی شي او نیم دته ورکړی شي په خبره ورسېدی که نه او بای ډیفالټ د ده فلیکس ګرو پراپرټي چې هغه 1 وي دا په مایند کې کېږي دا به انشاءالله مونږ په تیم کې ډسکس کوو دا په سر کې په تیم کې په اولنۍ هیډر کې ډسکس کېږي دا به هلته انشاءالله چې در سره ډسکس کوم صحیح ده ښه دویم څیز دی هغې ته زموږ سره آرډر ویلی کېږي آرډر مطلب دا دی که تا اوس داسې لیکلی دی تاسو ته کنټنټ ملاو شوی دی او آرډر مطلب دا دی ګورئ ورته تاسو وایئ چې یاره زه وایم چې دا عرفان نمبر 1 چې کوم لیکلی شوی دی که نه نو د دا آرډر دی وي 3 نمبر مطلب څه دی چې دی به ډسپلی کېږي په 3 نمبر باندې دا 2 نمبر به ما سره ډسپلی کېږي په 4 نمبر فار ایگزامپل صحیح ده دا 3 نمبر چې کوم دی د دا آرډر به زما سره وي فار ایگزامپل 1 او د دې 5 نمبر او 4 نمبر آرډر چې دی به زما سره ډسپلی کېږي په 2 نمبر باندې خبره ورسېدی که نه نو اوس به څه کېږي که موږ هر څنګه هلته ږدلي دي السلام علیکم جی جی فلیکس ګرو سره چې موږ کله دلته پراپرټي کومه ورکړه موږ دلته کې راغلو فلیکس ګرو پراپرټي موږ سیف کړه جی اسانه هلو موږ څه وکړل آرډرز موږ دلته ورکو آرډر 1 شو آرډر 2 شو آرډر 3 شو اینډ آرډر 4 شو نو پکار دا ده چې 3 نمبر زما سره په څه باندې ډسپلی شي ولې یار ما غلط ځای کې آرډرز ورکړل یار ما ایمیجز کې آرډرز ورکړل دا دې ځای کې نه دي پکار دا کم ځای کې پکار دي په ډیف کې پکار دي صحیح ده دې ځای نه ما دا ختم کړل او دې ځای نظر عالمه مثال په طور دا واپس زه دې ځای کې لیکمه زه لیکمه سټایل ما دې ته ولیکلو چې دا آرډر 3 نمبر به ډسپلی کېږي دا به فار ایگزامپل سټایل دا به په آرډر 4 نمبر ډسپلی کېږي دلته به ورکړو چې سټایل دا به زما سره په آرډر 1 نمبر ډسپلی کېږي او دا به زما سره په آرډر 3 نمبر ډسپلی کېږي صحیح ده 2 میسنګ ده 2 میسنګ ده 1 2 او بس واټ ایور چې صاحب دی راځو رد کوو چې څه کېږي دا زما سره دا وګورئ 3 4 1 and 2 چې کوم آرډر تاسو دلته ورکوئ په هغې آرډر به تاسو سره ډسپلی شروع کوي جی سیم ورکوي نو بیا جی نو به دوه چې کوم په آرډر ستا ورکړل هغه آرډرز به فالو کړي باقي چې کوم دوه دي په کم سیکوینس کې چې لیکلی شوي په هغې سیکوینس کې به دی راشي اوس یو کس ما ته وایي یاره زه الاین آیټم کوم خو دا خو 4 واړه ما سره موف کېږي زه هم چې صرف او صرف زه دا یو موف کړم صحیح ده نو دلته دوی وایي چې تاسو یو بله پراپرټي استعمالولی شئ لکه دا 1 نمبر زه صرف موف کول غواړم ټاپ ته یا باټم ته هر ځای ته نو دلته تاسو راتلی شئ یو پراپرټي استعمالیږي دیټ از کالډ الاین سیلف که تا ورکو فلیکس سټارټ نو د دې مطلب به دا وي چې دی به زما سره څه وکړي دی به زما سره صرف دی به موومنټ وکړي بره خپل سایډ ته او دا نور چې کوم دی دا به زما سره په خپل ځای کې راشي اوس به ته وایي چې دریم ولې موومنټ وکړو د آرډر مونږ 3 ایږدلی دی اصل کې هلته خو ریټرن کې 1 دی خو دا زما سره 3 نمبر دی د موومنټ نو دا زما سره آل اباؤټ فلیکس باکسز یو شان کېدل چې په کم سیکوینس لیکلی شوي دي هم په هغې سیکوینس به هغه یو بل پسې راځي چې دته تا آرډر 2 کړی دی او دته د آرډر 2 کړی دی خو دی مخکې د دی وروسته نو دی به اول مخکې راځي دی به پسې ورپسې راځي صحیح ده